بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ پیغام نیوز. زم تاسو قربا جهانگیر افغان. قدرمنو کتونکو په خبرونه کې سره نن ارشاد ناظم صاحب موجود دي. ناظم صاحب پروګرام کې د هر کله وایم مهرباني دي. ناظم صاحب الیکشن په سر باندې دی او تاسو ته په دې موقع باندې ډېر د خوشحالي مقام دی، تاسو ته ټیکټ میلاو شو، پس نظر ګورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. لاول خو د پیغام ټي وي د ټول ټیم شکریا ادا کوم. عزتمندو نن چې کم عزت مونږ الله پاک را کو او پارټي اعتماد مونږ باندې کو، دا زمونږ د مشرانو دا ویژن دی چې را ورکر په دې پارټي کې څومره اهمیت دی نه ثابتېږي. تاسو ته پته چې په دې پی کې 5 کې زمانه خو زورور تکړه خلک هم موجود خو د پارټي پارلیماني بورډ چې کوم فیصله وکړنو هغه یو خپل ورکر لا یو عام طبقه یو کس لا ټیکټ ورکو. دا د خوشحالي خبره ده. ان شاء الله موږ دا سوچ لرو چې را په منګور سيټي کم حکومت راغله ده هغه اګنور پاتې شوی د کارونه په دې کې ډېر ستونزې دي او هغه په کار د چې اواري شي. تاسو ته پته چې را څوک د قومیت په نوم ټاخلي، څوک د دین په نوم ټاخلي، څوک د بدلون په نوم ټاخلي. خو زموږ د پارټي خدا سي ناره نشته چې موږ زموږ د پارټي دا یو ناره چې کام او بس کام. ارشاد صاحب شهباز شریف د سواد او د دې علاقې نه ودرېږي د قومي اسمبلی لپاره دا وجه څه کېدای شي؟ سواد ډېر زیات پسمانده پاتې شوی دی. نو انجینیر امیر مقام صاحب دا یو سوچ وکړو چې یاره تاسو ته پته چې روان وزیر اعلی دپاره چې دی هغه موږ انجینیر امیر مقام صاحب ټاکلی دی. انشاءالله د صوبې خلک به هم خوښوي او د سواد خلک خو به یې خوښوي. نو زموږ سوچ دا ده چې دې پیر له دې وزیر اعلی هم زموږ خپل شي. بیا په دې سوچ باندې چې موږ د شهباز شریف صاحب کارنامې په لاهور کې کمې زوته کولې او موږ اینو چې لاهور نه نن پیرس روخ کو. موږ هم غواړو چې منګورې نه د سواد نه د موږ پیرس روخ کو. په دې یو سوچ موږ شهباز شریف صاحب ته ریکوست کړی دی چې یاره زموږ نه خو نه شوه خو موږ وایو که د بهر نه موږ یو داسې لیډر راولو چې هغه د لاهور نه پیرس روخ کو نو کېدای شي دا منګوره موږ له بدله کړي او یو داسې فنډونه موږ له راوړي. په دې سوچ باندې ولاړ دی. انشاءالله د وزیر اعظم کاندیډیټ دی نو چې د سواد له دې سیمې نه موږ وزیر اعظم ورکو نو انشاءالله چې کله څوکۍ ته ورسي او وزیر اعظم شي نو انشاءالله دا احسان به ورته یادي. منګورې له به ډېر فنډونه ورکړي ځکه چې دا د دې منګورې دومره ستونزې دي چې هغه نه ایم این اے ورولی شي نه منسټر ورولی شي. دې له چې وزیر اعلی یا وزیر اعظم نه راغلی او د خزانې خولې ورته نه کولاو کړي نو هغې پورنه کوي. په دې یو سوچ چې ډېر فنډ لپاره د ډېر کارونو اغستو لپاره د سواد د ستونزې هوارولو لپاره موږ شهباز شریف صاحب ته ریکوست کړی چې ته راشه او دلته ودرېږه. د سواد خلک به سره مینه کوي او هغه به بیا خپله پښتو زموږ سره پالي. انشاءالله د وزیر اعظم څوکۍ دی چې ورسي نو سواد له به کار کوي. په دې نگران وزیر اعظم ته په کم نظر ګورئ زموږ د سواد سره د هغه تعلق دی چونکې تاسو دې وخت کې بلدیاتي الیکشن کې هم تاسو باقاعده حصه ده نو هغه نه تاسو څه غوښتنې کړي دي که نه مخکې ورځو کې هغه راغلی و؟ سواد دپاره دا خوش قسمتۍ خبره وجي چې لاول د چیف جسټس کم عزت و هغه الله پاک سواد له ورکو. بیا اوس د وزیر اعظم په شکل کې انتهایی شریف خاندان دی، انتهایی شریف سړی دی. خو زه به دا ووایم چې د نگران وزیر اعظم سره زما خیال دی چې دومره اختیار به نه وي کم چې د فول وزیر اعظم صاحب سره. نو په کار خو دا چې یاره سواد له هغو څه وکړي او زموږ د دا ډیمانډ و چې یاره موږ له صرف دا یو روډ برابر کړي او نور د داسې یو غټ پراجیکټ راوړي سواد ته. د اوبو دا غټ پراجیکټ دی زما په خیال دویم چې دا یو پاکې اوبه سواد ته د سیند نه راولو. ناظم صاحب په تاسو باندې یو تور دا هم لګي چې آیا تاسو صرف په ټرانسفارمر او د ګیس په پایپ باندې الیکشن کوئ د خلکو نه اوټ په دغې باندې غواړئ؟ آیا دا سوچ بدلول غواړي که نه غواړي؟ زما خیال دی چې نن د دې کلي د دې ولس له دې خلکو ضرورت ګیس او بجلی ده. نو چې زه هغو له ګیس او بجلی نه کوم نو زه به څه کوم؟ زه هغو د جالي ناري ووایم چې زه به تاسو له اسمان ښکته راکوز کړم او ځمکه اوبه راوخېږم. دا خو نه کېږي. خو د هغو چې کوم ستونزې دي هغه به واورم. تاسو په سروې وکړئ په منګوره کې چې نن سبا د منګورې د سیټي ضرورت څه دی؟ ټرانسفارمر دی، ګیس دی او اوبه دي. نو زه خو به هم په دغه ناره باندې به ترې وټخلم. انشاءالله دا مې ویژن هم دی دا به وله کوم چې زه کله هغو د بجلی برابر کړم کله هغو د ګیس ورسي او د خپلې خویندې دې لوګونه دمه کړم او پاکې اوبه وله راولم. نو زما خیال دی چې دې نه به غټه کارنامه بله نه وي. موږ په ریکارډ باندې دا 4.5 ټرانسفارمر موږ په دې سواد کې بدلې کړې. په ګریډ کې یو څومره نوي فیډر راوستې دا د په سوچ باندې او په چیلنج سره دا خبره کوم چې یو ایم این اے دې راپاسي چې ما دا یو فیډر کړی دی موږ به انجینیر صاحب ته ووایو چې ته سیاست نه قلار شه. نواز شریف نااهل شو د هغه سره ستاسو په پارټۍ باندې څومره اثر پرېوتی دی دا کتونکو ته ظاهره که دا خبره نن سبا جي ټول خلک ښه هوښیار دي چې نواز شریف صاحب ولې نااهله شو. د هغه شاته څه تاسو ته پته ده ټول اسټیبلیشمنټ ګیم و نه هغه په هغه کرپشن کې انوالو. اوس وایي بل ورځ زموږ بل یو مشر هم نااهله شو. عدالت وایي دا فیصله غلط و هغه اهل شو. تاسو یقین ساتئ چې د الیکشن نه مخکې به انشاءالله د نواز شریف باندې چې کوم لګېدلي د هغونه اب هم انشاءالله ختم شي او دا نواز شریف صاحب به اهل هم وګرځي. دا خو تاسو ته پته ده چې په ملک کې کمې لوبې روانې دي. په هغه باندې لږي کرپشن الزام او ډسکوالیفای کېږي به څه باندې په اقامه باندې. نظیم الله زموږ د سواتو ستاسو د پارټۍ سره هغه تعلق ساتي د هغه نه څونه خوشحاله عوام خو ټول د هغه نه خفه دی. ناظم الله صاحب چونکې زموږ د سوات نه تعلق ساتي زموږ د پارټیو
خو چونکې صوبایي حکومت چې و هغه د پی ټی آی او هغه زموږ په حکومت کې په هر کار کې موږ ته هغو رکاوټونه پیدا کړي دي. خو ستاسو یاد وي نواز شریف صاحب راغلی په ګراسي ګراونډ کې د 20 کروڑ روپو د سواد لپاره اعلان کړی او صوبایي حکومت نه چټۍ راله چې دا به نه لګي او هغه شان پرتې دي چې دا 20 کروڑ روپۍ به دې سواد کې لګېدلی وی د ناظم اعلی صاحب په لاس زموږ د ډسټرکټ کونسلرانو په لاس پای کې د پی ټی آی ممبرانو هم شامل وو د هغو په لاس نو څه بدلون به راغلی خو هغو دا نه غوښته چې یاره دلته دا ولګي او د هغو دې پې لږ نوم وشي. یو کار بل روان دی د بیوټیفیکیشن په نوم باندې چې 120 کروڑ روپۍ په هغې باندې لګي آیا دغه پیسې چې دا په صحیح ځای لګي که نه په غلط ځای باندې لګي؟ تاسو په هغې باندې ښه پوهئ زموږ نه ښه پوهونکي او په د عوامو نه هم رایې اخیستی شي هغه خو د سواد د بیوټیفیکیشن ورته زه نه شم معلوم د مینګورې البته د افسرشاهي بیوټیفیکیشن پې ډېر ښکلی وشو افسر آباد پې ښکلی شو کمشنر صاحب ته روډ روغ شو ډي سي ته روغ شو ایس پي صاحب ته روغ شو او دغه افسر آباد افسرانو ته پې روغ شول د عوامو خو زما په خیال په هغې کې هېڅ ونه شول چې دغه لږ فوټپاتې موټپاتې روغې شوې خو 120 ارب روپۍ چې دي هغه څه وزن لري په هغې نوی سواد روغېدو خو چونکې بدقسمتي دا ده او د سواد د خلکو فیصله غلطه وه یو ایم پی آی داسې راوستی و چې هغه جسته به چا څه یا بالکل دا ټیک د ډي سي صاحب صحیح وایي 1 ارب 20 کروڑ روپۍ په کار ده چې موږ پکې یو ښکلی فوټپات روغ کړی وی د واک ټریک دپاره په دې کې موږ یو ښکلی نوی پارک روغ کړی وی په دې کې موږ څه داسې چینج راوستی چې سواد پړقېدلی وی هغه هېڅ ونه شول. تاسو دا روپۍ به د روډونو خورې شوې وې نو هم به داسې ستاسو خبرې سره زما اتفاق دی چې دغه شان دا ترکولې پې نه وې کړه روپۍ هم پې خورې شوې نو انشاءالله ټول سواد پې کور کېدو خو په هغې کې به مینګوره کې څه ډېر بدلون نه نغی زما په خیال تاسو د مخې دی. ډېره مننه ارشاد ناظم صاحب ډېره مننه.